در په در خاورې په سر شولې پښتونه در په در خاورې په سر شولې پښتونه چې تقسیم په لر او بر شولې پښتونه او حالا بیا په خو ځوانانو کې حساب شوي حالا بیا په خو ځوانانو کې حساب شوي چې صاحب ته د سنگر شولې پښتونه چې صاحب ته د سنگر شولې پښتونه هنګامه ده لر او بر سره یو کیږي هنګامه د لر او بر سره یو کیږي ګل کابل او پیښور سره یو کیږي او پښتانه به د بابا تاریخ ژوندی کړي پښتانه به د بابا تاریخ ژوندی کړي کندهار او هشنغر سره یو کیږي مننه پښتانه به د بابا تاریخ ژوندی کړي کندهار او هشنغر سره یو کیږي د پښتون ولس دښمن په چیغو ژاړي د پښتون ولس دښمن په چیغو ژاړي وایي ستوري او لمر سره یو کیږي او پښتانه به بیا کاږه پټکي ګرځيږي بنري صاحب پښتانه به بیا کاږه پټکي ګرځيږي لوړ پامیر او دنګ خیبر سره یو کیږي او د خوشحال او باچا خان روح به ژوندی کړي د خوشحال او باچا خان روح به ژوندی کړي ملکنډ او ماهیپر سره یو کیږي ملکنډ او ماهیپر سره یو کیږي یو غزل بل وایم و جګه شمله د عظمت او شرافت نښه ده جګه شمله د عظمت او شرافت نښه ده خوږه خندا ښکلې صحره د الفت نښه ده او لاس کې کړۍ خپو کې زنځیر سخت شیبې او زندان لاس کې کړۍ خپو کې زنځیر سخت شیبې او زندان پر هر سینه زخمی ټټر د افغانیت نښه ده سترګې د سرې دنګه ځواني په سر کږه شملګۍ سترګې د سرې دنګه ځواني په سر کږه شملګۍ لاس کې ټوپک توره تر څنګ دی د همت نښه ده او قرآن قانون دین د اسلام په قوم پښتون غیرتي قرآن قانون دین د اسلام په قوم پښتون غیرتي په پښتو ژبه غږېدل دی د جنت نښه ده او زړې جامې ریخي صادر زړې جامې ریخي صادر لاس کې تڼاکې وفا ریخي صادر زړې جامې ریخي صادر لاس کې تڼاکې وفا سری ګریوان او سر ببر د همت نښه ده ځکه چې له افغانستان څخه راغلی یم نو یو اجازه به د غزل بلم راکوي راته وی ژوند مې لکه ستړی بزګر داسې دی ژوند مې لکه ستړی بزګر داسې دی کړي چې څوک په للمه کې کر داسې دی او ژوند زما په ژوند کې شورش ونه کړ ژوند زما په ژوند کې شورش ونه کړ پټ لکه په وریځو کې لمر داسې دی او خیږي شنه لوګي ترې په اور سوی دی خیږي شنه لوګي ترې په اور سوی دی هغه کلی ړنګ شو ګودر داسې دی او نه کېږي اذان اوس پکې نه کېږي نه کېږي اذان اوس پکې نه کېږي ړنګ مو شو جومات او منبر داسې دی نه ورځي اوس سیل ته جینکۍ وفا نه ورځي اوس سیل ته جینکۍ وفا سور په خپلو وینو سپینغر داسې دی سور په خپلو وینو سپینغر داسې دی ډېره زیاته مننه